بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د زړه ساتنه او د زړه پالنه. درنو اوریدونکو په دې خپرونه کې به د توبې په اړه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناوې ستاسو په وړاندې کیږدو تر څو درته څرګنده شي چې د اسلام مبارک دین څومره ښکلی او څومره آسانه دین دی. اسلام سخت نه دی او تاسو باید له اسلام څخه ونه یریږئ. څوک وایي چې اسلام سخت دین دی؟ تاسو له دینداری او اسلامی درسونو ته له غوږ نیولو څخه ویرولی یاست. چا درته ویلي چې دغه درسونه ناسم او زړه تنګونکي دي که څوک وایي هغه منافقین دي؟ بلکې دا د مسلمان مسؤلیت دی چې د الله دین لکه څنګه چې الله ویلی او لکه څنګه چې محمد رسول الله موږ ته رارسولی په همدغه توګه به د الله دین موږ د الله بندګانو ته رسوو. له دغو ټولو اندېښنو څخه د خلاصون په خاطر دغه ساده او آسانه خبرو ته غوږ شئ چې زړونه د الله اطاعت او عبادت ته راکاږي او د الله په لورې بیایي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: یا ایها الناس استغفروا ربکم وتوبوا الیه فإني استغفر الله واتوب الیه فی الیوم 100 مره. ای خلکو، له خپل رب نه د بښنې غوښتنه وکړئ او هغه ته رجوع وکړئ، ځکه زه هره ورځ سل ځله له هغه نه د بښنې غوښتنه کوم او الله ته توبه کوم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به په یو ورځ کې سل ځله توبه ایستله، خو تاسو په لسو کلونو کې یو ځل توبه نه ده کړې. ستاسو پاک او سپېڅلي پیغمبر به هره ورځ سل ځله توبه کوله. تاسو پوهیږئ چې هغه به له دومره معصومیت سره سره ولې توبه کوله؟ هغه به په دې توګه د خپل رب په وړاندې خپلې مرتبې وچتولې، د خپلې مرتبې به یې لوړولې او له همدې لارې به د الله په مینه او په محبت کې پرمختګ کاوه. راځئ چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله ته د تضرو او د عاجزي لاسونه لپه کوي او د خپل رب نه بښنه غواړي، او حال دا چې الله د هغه مخکینی او وروستني ګناهونه ټول بښلي دي. موږ او تاسو چې شپه ورځم په ګناه کې تیریږي، په معصیت کې تیریږي، ولې به الله ته لاسونه نه لپه کوو؟ ولې به الله ته توبه نه وباسو؟ ولې به په خپلې توبې باندې د خپلو زړونو درملنه او د خپلو زړونو ساتنه او پالنه نه کوو؟ نو اوس تاسو قدرمنو اوریدونکو په خپله ووایئ چې موږ باید توبه وکړو او که نه. آیا تاسو په خپل ټول ژوند کې څو ځلې توبه کړې ده؟ وروستۍ توبه مو په یاد ده او که نه ده؟ آیا تاسو په وروستي ځل څنګه توبه وکړه؟ په کلکه دې توبه وکړه او که نه؟ په خپلو خبرو او توبو کې سست وې او که نه؟ آیا له توبې وروسته دې ګناهونه پرېښودل او که نه؟ دا سوچ خو له ځان سره وکړئ. دغه ټولې پوښتنې موږ ته دا درس راکوي چې په هر صورت کې توبې ته اړتیا ده.
د هرې توبې نه وروسته بلې توبې ته اړتیا ده، نو په دې توګه موږ باید هیڅکله هم توبه هیره نه کړو، خپل رب ته توبه وړاندې کړو او په بدل کې یې خپلې مرتبې اوچتې کړو چې الله موږ د جهنم نه وساتي او الله مو جنت ته بوزي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک اصحاب فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره به چې کله موږ په مجلس کې ناست وو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به دغه جمله رب اغفر لی و تب علی انک انت التواب الرحیم سل زله تکراروله. ای زما ربه ما وبخه، ای زما ربه زما توبه قبوله کړه، په رښتیا هم چې ته توبهونکی او مهربانه یې. دې خبرې ته ښه ځیر شه. یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو ملګرو سره ناست و، د خبرو په منځ کې یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم چپ شو او بیا یې وفرمایل رب اغفر لی و تب علی انک انت التواب الرحیم. ای زما ربه ما وبخه، زما توبه قبوله کړه، په رښتیا هم چې ته توبه قبلوونکی او مهربانه ذات یې. تر دې وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپلې خبرې وغځولې. خو لږ وروسته بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چپ شو او له ځان سره یې وویلې استغفر الله و اتوب الیه، استغفر الله ربی و اتوب الیک، استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. درنو اوریدونکو، دا هم ستاسو د پیغمبر توبه وه چې هره ورځ به په مجلسونو کې او یا ځله خپل رب ته رجوع کوله. خو منک تاسو په خپله ووایئ چې موږ په کم ځای کې یو، آیا رب ته رجوع کړی، رب ته توبه ایستلې او که نه؟ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغې ښکلې وینا ته غوږ شئ. رسول الله فرمایي ان الله یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النهار ویبسط یده بالنهار لیتوب مسیء اللیل. الله رب العزت بلا کیف په شپه کې خپل لاس را اوږدوي تر څو د هغو خلکو ګناوې وبخښي چې د ورځې په اوږدو کې ترسره کړې دي. او په ورځ کې الله رب العزت خپل لاس بلا کیف را اوږدوي تر څو د هغو خلکو ګناوې وبخښي چې د شپې په اوږدو کې ترسره کړې دي. نو ای ورونو، ای خویندو، د رزق او روزي پراخي دومره نه ده، یوازینی شی چې الله ورته پراختیا ورکوي هغه توبه ده. نو بیا ولې توبه نه کوئ؟ آیا دا د شرم ځای نه دی چې ټول عمر در باندې تیر شي خو خپل رب ته چې هره ورځ د بخښنې لاس درته پیش کوي د توبې کولو په خاطر رجوع نه کوي؟ دا د شرم ځای نه دی؟ هو قدرمنو اوریدونکو، الله رب العزت هر شپه د بخښنې لاس وړاندې کوي او فرمایي آیا داسې څوک شته چې بخښنه ورته وکړم؟ نو آیا شته داسې کس چې خپل لاس ور وړاندې کړي؟ بنده باید ځنډ ونه کړي، زر خپل لاس ور وړاندې کړي او ووایي ای زما ربه زه توبه کوم، او یا ووایي ای زما ربه څوک غواړي چې بندګانې توبه وکړي؟ الله رب العزت هغوی توبې ته رابولي. الله هر شپه د بخښنې لاس را اوږدوي تر څو هغه خلک وبخښي چې د ورځې په اوږدو کې ګناه او بدی کړي وي او توبه پرې وکړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زمن رب تبارک و تعالی د شپې په وروستۍ دریمه برخه کې د اسمان کنارو ته راښکته کیږي او غږ کوي څوک داسې شته چې له ما غوښتنه وکړي او زه یې غوښتنه قبوله کړم، څوک داسې شته چې له ما څخه وغواړي او زه یې ورته ورکړم، څوک داسې شته چې له ما نه د بخښنې غوښتنه وکړي او زه ورته بخښنه وکړم. درنو اوریدونکو، ستاسو دیرش څلویښت کاله کیږي چې هره شپه تر سهاره پورې ویده کیږئ، په تاسو کې داسې کسان ډیر دي چې په دا دومره اوږده موده کې یو ځل هم د شپې لمانځه ته نه دی پورته شوی چې له خپل رب سره راز او نیاز وکړي او یا هم ووایي ای زما خدایه زه په تیرو شلو کلونو توبه کوم څه ګناه مې چې کړي دي، یا الله تا ته توبه کوم تیره ته وبخښه. الله رب العزت هره شپه موږ ته د بخښنې لاس را اوږدوي.
په موږ غږ کوي او وایي څوک دې چې توبه وکړي او زه بخښنه ورته وکړم. نو خویندو او ورونو، تاسو خپل رب وپیژنده او کلا هم د هغه په مهربانی نه پوهیږئ، آیا د خپلو بندگانو په اړه د الله رحمت او مغفرت درته څرګند شو او کنه، چې الله په خپلو بندگانو باندې څومره غفور او څومره رحیم او څومره مشفق ذات دی. الله رب العزت په یو قدسی حدیث کې فرمایي، ای د آدم زویه، ته چې هر کله ما یاد کړې او له ما بخښنه وغواړې، زه به تا وبخښم او دا زما لپاره دومره اهمیت نه لري. ای د آدم زویه، که ستا ګناهونه د آسمان د پراخوالي په کچه ډیر شي او ته یې په اړه له ما نه بخښنه وغواړې، زه به درته بخښنه وکړم او دا زما لپاره دومره مهمه نه ده. ای د آدم زویه، که ستا ګناهونه د ځمکې په حجم ډیر وي او په داسې حال کې زما لور ته رجوع وکړې چې بل شریک راته جوړ نه کړې، نو زه به په هماغه اندازه، یعنی د ځمکې د حجم په اندازه، بخښنې او مهربانی سره ستا لورې ته درشم. ګورې د الله فضل ته، ګورې د الله رحم ته، ګورې د الله مهربانی ته. راځئ همدا اوس د تضرعو او د عاجزۍ لاسونه الله ته لپه کړئ او د خپلو ګناهونو بخښنه د خپل رب نه وغواړئ. نو درنو اوریدونکو، موږ او تاسې نور څه غواړو؟ ولې توبه ونه کړو؟ څه وخت باید توبه وکړو؟ آیا نورو دلایلو ته هم اړتیا شته چې تاسو ته یې وړاندې کړم؟ موږ ولې باید خپل رب ته د ورګرځېدو پر مهال له سخت او دردونکي عذاب سره مخ شو؟ ولې نشو کولی چې له هر درد او غم نه ځانونه خلاص کړو او خپل رب ته په داسې حال کې ورشو چې صلح او سلامتی را سره مل وي؟ کله چې ابلیس د الله رب العزت له حکم نه سرغړونه وکړه او آدم علیه الصلاة والسلام ته سجده ونه کړه، نو ابلیس ویلې، ای زما ربه، ستا په لویي او عزت دې قسم وي چې تر هغو پورې به زه هغه ته، یعنی انسان ته، دوکه او فریب ورکوم چې روح یې په وجود کې وي. الله رب العزت ورته وفرمایل، زما په عزت او لویی دی قسم وی چې زه به هم تر هغه وخته پورې ورته بخښنه کوم چې له ما نه د بخښنې غوښتنه کوي. نو شیطان موږ ته دوکه راکړی، راځئ الله ته لاسونه پورته کړئ او د خپلو ګناهونو بخښنه د خپل رب نه وغواړئ. یو ځل بیا ستاسو نه پوښتنه کوم، تر دې لا زیاد د توبې لپاره څه غواړئ؟ څه شی اورېدل غواړئ؟ آیا د خپل رب مینه او محبت درته څرګند نه شو؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی چې الله رب العزت د خپل گناهګار بنده په توبې باندې داسې خوشحالیږي لکه یو سړی چې په یو دشته کې روان دی، هغه سره سورلی ده او د هغه په سورلی باندې د ده خوراکي توکي ایښي دي، د څکاک اوبه یې هم دي. ناګهان هغه سورلی د دې نه ورکه شي او دا یو ځای کې ناهیلی کینی، حیران دی، خوب ورشي چې کله د خوبه راپاڅي، ویني چې هغه سورلی د ده تر مخه ولاړه ده، نو دا به څومره خوشحاله ای او د ډیرې خوشحالي به وایي چې یا رب انت عبدی و انا ربک العیاذ بالله، ای ربه ته زما بنده ای او زه ستا خدای یم، د ډیر خوشحالي نه داسې ووایي، نو دا انسان به څومره خوشحاله شوی وي. الله رب العزت د خپل ګناهګار بنده په توبې باندې د دینه لا زیات خوشحالیږي. نو الله دې موږ ته توفیق د توبې راکړي چې الله ته د تضرع او د عاجزۍ لاسونه لپه کړو او خپل بخښنه د الله رب العزت نه وغواړو. په همدې هیله قدر من اورېدونکو، نور به م واورو خو یوې دمې نه وروسته. Oh,
درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. په بخاري کې یو حدیث دی، هغه فرمایي چې په بني اسرائیلو کې یو کس و چې هغه په ټول ژوند کې ګناه وې کړې وې او ټول ژوند یې په فساد او منکراتو کې تیر کړی و، ان تر دې چې مرګ ورته راورسېد او د ژوند وروستۍ شیبې راورسېدې، هغه خپل زمن راوغوښتل او خپلو زمنو ته یې وویلې، زمنو تر اوسه پورې زما په شان بل هیچا هم دومره ګناوې نه دي کړي، زه چې کله مړ شوم زما جسد ته اور واچوئ، اور بل کړئ او ما په هغه اور کې ور وغورځوئ، کله چې ایرې شوم نو بیا مې ایرې ښې سره وټکوئ او بیا یې د یو غره په څوکه اوپاشئ، او دا د دې په خاطر چې ما ډېرې ګناهوې کړي، که د خدای وس راباندې ورسېد نو په داسې عذاب به مې اخته کړي چې تر اوسه پورې به هیڅوک هم په دغسې عذاب نه وي اخته کړي. د هغه تر مرګ وروسته یې زامنو د هغه جسد ته اور واچوه او د خپل پلار یې په هغه اور کې وسوازوه، کله چې اور مړ شو نو د هغه ایرې سره راټولې کړي او وټکولې، او بیا د یوې طوفاني ورځې پلار کېناستل، او بیا دا چې دا ورځ هم راورسېده نو د هغه ایرې یې د غره له څوکې باد کړې، خو الله ربالعزت یې پر ایرو غږ وکړه بیرته سره سمې شئ. د همدې حکم په پایله کې هغه ایرې سره ټولې او هماغه سړی ترې جوړ شه. الله ربالعزت ترې وپوښتل تا ولې داسې وکړ؟ سړی ورته وویلې، ای زما پروردګاره، ستا او د خپلو ګناهونو له ویرې مې داسې وکړل. الله ربالعزت وفرمیل، زه به تا له همدې عمله چې ته زما نه ویرېدلې او د خپلو ګناهونو نه ویرېدلې وبښم. الله به آواز وکړي، ای پرښتو، تاسې د ټولې په دې باندې شاهدې اوسئ چې ما هغه ته بښنه وکړه او جنت ته مې بوت. تاسې ګورئ هغه سړی د خپلو ګناهونو نه ویرېږي او خپلو زمنو ته دا توصیه کوي چې ما وسوځوئ او ایرې مې ټوټه ټوټه کړئ، او په یو طوفاني ورځ کې مې د غره سر ته دا ویرې ویسئ او باد یې کړئ چې الله رب العزت ما راټول نه کړي او ما ته عذاب را نه کړي. هغه چې د خپلې ګناه نه ویرېږي الله ورته بښنه کوي، ما تا ته به الله نه کوي. نو راځئ چې توبه وباسو، په توبې باندې د خپلو زړونو درملنه، ساتنه او پالنه وکړو. همداراز په یو بل روایت کې راغلی دی چې له بني اسرائیلو څخه یو تن شل کاله د الله ربالعزت په عبادت باندې بوخت و، او بیا تر شلو کلو وروسته یې ګناه ته مخه کړه. اکمه تړون چې دی خپل رب سره کړی و، هغه تړون یې تر پښو لاندې کړه. خو دا څومره سخته خبره او بده خبره ده چې څوک دی له خپل رب سره هغه کړی تړون مات کړي. دی هم شل کاله د الله په عبادت کې تیر کړي ول، خو شل کاله وروسته یې هغه تړون له خپل رب سره مات که او ګناه ته یې مخه کړه. ژوند پرې تېرېدو، خو یوه ورځ په هنداره کې ځان ته پام شو چې د سر ویښتان سپین شوي. له ځان سره ویل، ای خدایا، ما شل کاله وړاندې عمر ټول ستا په عبادت او اطاعت کې تیر کړ، او بیا له شلو کلونو راهیسې ګناهګار یم. نو ای زما پروردګاره، که ستا لور ته در وګرځم توبه وکړم نو ته به زما توبه قبوله کړې؟ او بیا یې د خپلې پوښتنې په ځواب کې ویلې، دا ناممکنه ده. خو یو ورځ چې ویده وه نو په خوب کې یو غږ واورید چې ورته ویلې، تا چې زما عبادت وکړه ځان ته مې نږدې کړې، او کله چې سرغړوونکی شوې نو تا ته مو وخت درکړه چې د خپل رب لور ته ور وګرځې، که ته زما لور ته راوګرځې نو زه به ستا توبه قبوله کړم. نو هغه بیرته د خپل رب ته ورګرځي. اگر که د خپل ژوند یوه حصه یې په فساد و منکرات او په ګناه کې تیره کړې ده، خو بیا هم الله ته د تضرو او د عاجزي لاسونه پورته کوي، الله ربالعزت ورته بښنه کوي.
نو په دې توګه هغه ښځې چې له کلونو راهیسې بې حجابه ګرځي، هغوی باید داسې فکر ونه کړي چې نور د هغوی لپاره د بښنې لار نشته. د الله په لور د توبې دروازې پرانستې دي. هغوی باید ځنډ ونه کړي، ژر باید د خپل رب لور ته ور وګرځي او توبه وباسي. دغه راز یوه ډېره عجیبه او حیرانوونکې پیښه د حضرت موسی علیه الصلات والسلام په وخت کې هم شوې ده. د حضرت موسی علیه الصلات والسلام په وخت کې سخته قحطي او وچکالی رامنځته شوه. نږدې و چې خلک لو لږې مړه شوي او څاروي به هم د تندې له زوره مړه کېدل. له همدې سختو ستونزو او مشکلاتو نه خلک ستړي شول او موسی علیه الصلات والسلام ته یې وویل، ای موسی، دعا وکړه او خپل رب نه زموږ لپاره باران وغواړه. په هغه وخت کې بني اسرائیل او یازره کسان ول. موسی علیه الصلات والسلام هغوی ټول په یو ځای کې سره راټول کړل او الله ته عذر او زاری شروع کړې. هغوی هم ورپسې امین ویل خو باران ونه ورید. بیا موسی علیه الصلات والسلام خپل رب ته سوال وکړه او ویې ویلې، ای زما پروردګاره، ولې باران نه کیږي په داسې حال کې چې موږ درته خپله عاجزي ښیو او دعاګانې کوو؟ الله رب العزت وفرمایل، ای موسی، ستاسو په منځ کې یو تن له څلویښتو کلونو راهیسې سرغړوونکی او ګناهګار دی. د هماغه په خاطر تاسو هم له بارانه څخه محرومه شوي یاست. په دې ځای کې لږ فکر کولو ته اړتیا ده. خلک ولې وایي چې اوس په کلو او کورونو کې مینه او محبت کم شوی؟ ولې غم او خفګان زیات شوی؟ خلک ولې په غربت کې ژوند کوي؟ ولې داسې کوي؟ تاسو دا حکایت ته ځیر شئ، بیا به هر څوک په خپل حال باندې پوه شي. چې په کورنۍ کې مفسد وي، د هغه کورنۍ نه مینه، محبت، رزق ختمیږي. کله کور خو لا پرېږده. ټول بني اسرائیل د یو تن له وجې نه له باران نه محرومه شوي ول. نو موسی علیه الصلات والسلام ورته وویل، نو ای زمنګ ربه، څنګه باید وکړو؟ الله رب العزت وفرمایل، ای موسی، هغه له خپله منځه وباسئ. که هغه ګناهګار کس له ستاسو له منځ نه بیل شي، نو باران به وشي. موسی علیه السلام د بني اسرائیلو په منځ کې ودرید او ویې ویل، ای خلکو، زه تاسو ته په الله قسم درکوم چې زموږ په منځ کې یو تن داسې دی چې له څلویښتو کلونو راهیسې ګناهګار دی او ګناوې کوي. هغه دې زموږ له منځه ووځي تر څو الله ربالعزت په موږ باندې باران را نازل کړي. دغه ګناهګار سړی د هغوی په منځ کې آرام ناست و. هغه تمه درلوده چې ګوندې بل څوک به بیرون شي، خو هیڅوک هم بیرون نه شول. په همدې وخت کې پوه شو چې د موسی په خبره څلویښت کلن ګناهګار همدا خپله دی. بیا یې له ځان سره وویل، ای زما خدایه، ما څلویښت کاله ګناوې وکړې، سرغړونه مې وکړه، خو تا رسوا نه کړم. که نن د خلکو له منځه ووزم نو رسوا به شم، خلک به مې ټول وپیژني، او په خپل ځای کې کینم نو باران به اونه شي او موږ ټول به تبا شو. نو ای زما خدایه، زه نن ستا په دربار کې توبه کوم، په خپلو کړو عملونو پښیمانه یم او ستا لور ته درګرځم. ما وبخه او ما د خلکو په منځ کې مه رسوا کوه. په همدې وخت کې چې کله دې توبه وکړه، الله ته رجوع وکړه، باران ورېدل شروع شو. موسی علیه الصلات والسلام په دې کار سره سخت حیران شو او ویې ویلې، ای خدایه، زمنګ لمایز نه هیڅوک هم بیروم نشول، خو باران اوورید. الله وفرمایل، ای موسی، باران ځکه اوورید چې زما هغه له څلویښت کلونو راهیسې ګناهګار بنده توبه وکړه. موسی ویل، ای خدایه، هغه ماته وښیه چې په لیدو یې خوشحاله شم. الله ربالعزت وفرمایل، ای موسی، هغه څلویښت کاله له مانه سرغړونه وکړه خو رسوا مې نه کړه. نن چې بیرته زما لور ته راګرځېدلی، رسوا یې کړم؟ کله هم نه. نو درنو ورونو توبه وکړئ. څوک داسې شته چې د الله پاک مهرباني ورته دغه شان څرګنده شي او هغه توبه ونه کړي، وخت له لاسه مه ورکوئ. همدا اوس چې زما دا خپرونې اورئ، همدا اوس ټول د تضرو او د عاجزي لاسونه الله ته لپه کړئ او د الله ربالعزت نه د خپلو ګناهونو بښنه وغواړئ. الله ډیر لوی ذات دی، الله ډیر غفور ذات دی، الله ډیر رحیم ذات دی. په خپلو توبو باندې او په خپلو رجوع باندې الله ته د خپلو زړونو ساتنه او درملنه وکړئ چې الله ربالعزت زموږ نه راضي شي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.
او دا اللہ تعالی نعمتونا فدمر کثرت سر دی
چې الله تعالی قران کریم کې خپل د دې تذکرہ کوي و ان تعدو نعمت الله لا تحصوها کتا سود الله تعالی د نعمتو شمار کوي تاسو دا به شمار پای ته نه رسولې لیکن دا الله تعالی نعمتو کې چن نعمتونه غن مایان حیثیت لري غشکاره حیثیت لري چې دا ابو غشکاره حیثیت بیا په نور نعمتو کې نه پیدا کیږي علماء کرام لیکلي دي چې دا الله تعالی د طرف انسان ته کوم نعمتونه ورکول کیږي نو په هغوی کې اولنې د نمایان حیثیت نعمت هغه د انسان عقل دی چې الله تعالی د انسان سینه او دماغ په عقل کامل سره منور او روشانه وګرځوي ځکه حدیث شریف کې راځي ان اول شیء خلق الله العقل الله تعالی د ټولو کائناتو کې اول وجود هم عقل ته ورکړی دی او عقل دا عربی لفظ دے چی کلا تاسو دا لغوین و حضراتو سبشتر اوکے چی عقل وائی ستا لو اغیو ای عقل را خستل سوے دے دا عقل ناقتو ہو ساتا چی کلا یو سو کوشی تا مہار روا چی نو عرب دا جملہ پا کسرت استعمالی چی عقل ناقتو ہو دے سڑی دے کلی وشی تا مہار روا چاوے او کم وشی چی مہار پیدا کی نو اغی بیا د خپل مالک پر مرزا باندې په خپله چراغا کې دننه چلیږي او دننه گزاره کوي اغی د بل په سراغا او په دې باندې نه ګډیږي نو عقل په حقیقت کې مهار ته ویل کیږي نو عقل در حقیقت دا مهار دی چې کوم چاته الله تعالی عقل کامل ولا ورکړي د دې معنا دا چې الله تعالی اغی ته مهار ورواچوي او کوم چاته چې الله تعالی مهار ورواچوي اغی الله تعالی چې کوم چولانګا او ته مقرر کړی دا او کوم چراغای او ته مقرر کړی دی بیا به دا سړی زندگی په هغه جولانګاو چراغا کې چلیږي هغې به بیا د الله تعالی د اوامرو د نواهیو مخالفت نه کوي هغې به بیا زندگی د الله تعالی د مرضا خلاف نه تیروي چې کوم چاته الله تعالی عقل کامل ولا ورکوي او در حقیقت د قیامت په میدان کې د آخرت په دوران کې د انسان د دارالمدار نجات دارالمدار هم پر عقل کامل باندې راځي حضرت عائشہ مبارکہ دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتا کی چے دا اللہ رسول دارا تو ہے چے دا قیامت پا دوران کی دا انسان دا نجات دار مدار پر سب آندے راضی دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے پر عقل کامل باندے راضی چے کم چاہتا اللہ تعالی عقل کامل اور کڑی نو اگی تا نجات دے او اگی تا دا جنت دوری درجات دی او چے دا کم چاہتا عقل کی فطور و خلالی نو دا غید پارا یا نجات نستا او که نجاتی بیا بم دکشتو درجاتو پر شکل باندی حضرت عائشہ مبارکہ ورته دا اللہ رسول مون خدا اور ادلی دی چی دا قیامت دا نجات او دا لول درجاتو دا رمدار دا پر عقل نا دا انسان پر عمل باندی دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پا دیفل مبارک کی تبسم او خندار شارہ کی دی ورته عائشی چی کم چاہتا اللہ تعالی عقل کامل ورکے اغیف دنیا کی عمل پر شطرقہ کی او چې کوم چا په دنیا کې ښه عمل وکړي هغه کې د قیامت په میدان کې لوړې درجات الله تعالی د ده په نصیب ورکوي نو د عمل توقف او عمل موقفیت د هم پر عقل کامل باندې دی چې د کوم چا سره عقل کامل ورسره وي نو هغه عمل په ښه طریقه کوي او چې کوم سړی عمل په ښه طریقه باندې کوي نو د قیامت په دوران کې د قیامت په حالاتو کې الله تعالی هغه په لوړې درجات کې ورته نصیب کوي او چې د کوم چا سره عقل کې فطور و خلل دی د کوم چا په عقل کې نقصان دی نو هغې په خپل عمل کې کمزوري کوي او چې کوم سړی په خپل عمل کې کمزوري کوي د هغې دپاره د قیامت په دوران کې بیا خسران دی د هغې دپاره د قیامت په دوران کې بیا چتی درجات دی نو چې کوم نعمتونه د انسان دپاره الله تعالی راستولي نو په هغې کې نمایان نعمت اولنی هغې د عقل نعمت دی چې الله تعالی یو انسان ته عقل کامل ولا ورکړي او علماء لیکلی دی دویم نمایان نعمت هغه دا ده چې د انسان دل و دماغ د انسان ظاهر و باطن د انسان مغز و پوس دا په علوم نبویو او په علوم قرآنیو باندې مزین سی معطر سی منور سی چې د انسان په دماغ کې علوم نبویه راسی د انسان په دماغ کې علوم قرآنیه راسی او د انسان پر ژبه قرآن کریم جاری سی او د انسان په دماغ کې د قرآن کریم حقایق و معارف ځایونه سی او د انسان دا زړه او سینه دا د قرآن کریم په حقایقو باندې منوره او روښانه وګرځي نو دویم لوی نعمت د الله تعالی د طرفه د انسان دپاره دا شی بلل کیږي تاسو ګورئ چې په انسانیت کې کوم چا لوړه درجه پیدا کړې ده
نو دا اغی لوی بنیاد اغی علوم نبویہ و علوم قرآنیہ بلل سوی دی چی کم چاہتا اللہ تعالی علوم نبویہ و علوم قرآنیہ پا کامل طریقہ پا نصیب کری دی اغی پٹول انسانیت کی دا دنیا پا دوران کی دا آخرت پا دوران کی دلور درجات مالک بلل سوی دی زمور دا اہل سنت والجماعت دا عقیدا دا چی پٹول انسانیت کی دا پیغمبران سرا وستا اولنے درجہ دا حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ دا لیکن اس ابوبکر کا دادا رچا وہی رتول کی تھی جگہ چکم علوم نبویہ دا پیغمبر علیہ السلام پر سینہ کی اللہ را جمکڑی دی اگر طول دا پیغمبر دا سینے سے دا ابوبکر سینے تنا پر سوی دی پیغمبر علیہ السلام بھائی ما سب اللہ فی صدری الا وقد سببتہ فی صدری ابی بکر زما سینہ کی سر اغلی نے دی کچیرے زما سینہ کی سر اغلی ہو اگر طول زما دا سینے سے انتقال پڑھ لے دے دا ابوبکر سینے تر سے دلی دی نو ابو بکر چې ټول انسانیت کی او د انبیاو سره ورسته لوړه درجه پیدا کړې ده هغه د علومو د کثرت په خاطر چې نبوي علوم قرآني علوم په انسانیت کې د انبیاو سره ورسته دا د ابو بکر په سینه کې په کامله درجه راغلي دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د حضرت ابو بکر حال بیانوي صحابه ته وایي انی لا اعرف رجلا باسمه و اسم ابیه زه یو سړی پیژنم د ده نوم را معلوم دی د ده پلار نوم را معلوم دی ما یاتیه الا وباب من ابواب الجنه یقول مرحبا وتشریفا چې کله پر کوم طرف باندې راښکار سی نو د جنت اته دروازې ټولې د مرحبا مرحبا ناری ورکوي او هر دروازه دا کوشش کی چې د دې سوی دا په لیدل پر ما باندې جنت ورسی نو چې کله دایته جنت پر دروازو باندې راښکار سی نو د جنت د دروازو د مرحبا ژوژ ور باندې او د جنت د هرې دروازې تمنای چې د جنت ته ننوځي کاش کې زما په لار باندې د جنت لول ورسي او د جنت هر دروازه د ته پر خپل لار باندې را ننوتل د ځان د پاره خوش قسمتي بولي حضرت سلمان فارسی چې کله گاوري ورته د الله رسول ان هاذا لمرتفع شانه یا رسول الله ای د الله رسول دا دومره لوړ شان دی دا دومره لوړه درجه ده او دا لوړ شان لوړه درجه الله تعالی ساتو ورکوي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام انما هو لابن ابي قحافه دادا ابو بکر بچی دادا قحافه بچی ابو بکر ته څنګه سیب ټول کی حضرت سلمان فارسی مستر دین کی چولی په کوم عمل دومره لوړ درجه ده پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته الیسا کی کثرت صلاته ولا صيامه دانا د چا ابو بکر ډیر منځونه کړی دی ډیر روشی نیولې دي بل ما قر فی قلبه من الايمان په دې خاطر چې حضرت ابو بکر په زړه کې ایمان ډیر مضبوط دی او ایمان عین نور دے او د ایمان د مضبوطی سبب په دماغ کې راتل په سینه کې راتل دا غي بنیادی سبب علوم نبویہ دی چې د ابو بکر په سینه کې علوم نبویہ په کامله طریقه باندې راغلي دي او چې په کومه سینه کې علوم نبویہ په کامله طریقه باندې راسي نو دا د الله تعالی په نعمتو کې په دویم نمبر باندې هغه نمایان نعمت بلل کیږي پیغمبر علیه السلام وايي ازاده قال نور ان فصح الصدر چې کله علمي نور په دې سینه کې راسي نو په دې سینه کې انشراح راسي په دې سینه کې انبساط راسي یو صحابي ورته وایي د دې به موږ څه علامه معلومه وو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یې درې علامې ورته بیانې ورته وایي التجافي عن دار الغرور هغه سړی د دنیا څخه خواشینی سي د دنیا څخه زړه مات سي او د دنیا څخه مخ واړوي والانابه الى دار الخلود د هغې توجه د هغې مخرا ګرځیدل دا غي مکمل تقابل مقابله او دا غي مخرا ګرځیدل مکمل د اخرت پر طرف سی دا غي په دماغ کې د اخرت فکر سوچ راسي ول استعداد للموت قبل النزول چې غي مرګ تور سی د مرګ سورست دا غي د ځان د پاره استعداد برابرې او غي د قبر د تور کندې د پاره د قیامت د میدان د پاره د الله تعالی حضور ته د پیښې درو په خاطر باندې مکمل استعداد برابرې دا د هغه چا علامه چې دا غي په سینه کې کامل نور راسي او نور صدې په سینه کې دا دغه علوم نبویہ دي علوم قرآنیہ دي نو دویم نمایان نعمت هغه د ټول انسانیت لپاره هغه دا دی چې د انسان سینه په علوم نبویہ او علوم قرآنیہ باندې منوره سي دریم نعمت هغه دا دی چې کوم علوم انسان زده کی او د قرآن کریم قرات زده کی د قرآن کریم حافظ د ځانه جوړ کی د قرآن کریم قاری سو د قرآن کریم عالم سو د پیغمبر د حدیث محدث سو او د علوم نبویہ او مدرس سو چې دغه اعمال د انسان په سینه کې الله دا ورواچي چې زما دا اعمال ټول د الله تعالی د رضا په خاطر
که سړی مځکه او آسمان په علومو سره یو شي، که په ټوله دنیا کې علمي ملغلرې سره وپاشل شي، لیکن که د هغه غریب نیت په دې کې کوږي، بیا خو د الله تعالی په دربار کې د ده ټولو علوم د یو بیشته مقدار قدر قیمت نه لري. بیا به د هغه علومي چې ده به ټوله زندګي کې کاټ کړي، بیا به د هغه قرآن کریمي چې ده به ټوله ځان پر ستړی کړي، لیکن چې کله د الله تعالی دربار ته پورته کیږي، نو د آسمان دروازه به ورته بند وي. بیا به د یو بیکاره جامې په یو بیکاره کپڑا بدبویه کپڑا کې پیچل کیږي، او دا قاری و دا عالم و دا حافظ او دغه رقم هغه سړی چې په علومو کې زندگی تیره کړې ده، په دیني خدماتو کې تیره کړې ده، په هره شعبه د دین کې چې خدمت کړی دی، بیا د قبولیت بجایه بېرته دی په دې مخ باندې پوښتو. نو دریم لوی نعمت د انسان دپاره د الله تعالی په دربار کې دا دی چې کوم عمل سړی کې کلو عمل خالص لله، هغې به صرف د الله تعالی د رضا دپاره وي. ګورئ دا ښکاره خبره ده چې کوم اعمال سړی د مځکې پر مخ باندې وکړي، دا کې د قبولیت مرکز اعلی علیین دی، هلته ځان رسوي. او اعلی علیین د الله تعالی د عرشه سره لاندې دی، او د الله تعالی تر عرشه پورې چې دا عمل ځان رسوي، د دې دپاره خپل پاټکان دي، د دې دپاره خپل چینونه دي، د دې دپاره خپل چک پوسټونه دي. چې کله ملایکه دا نیک عمل واخلي، بیا اول اسمان ته ورسوي، او د اول اسمان دروازه نور ته خلاصېږي. هغوی پوښتنه کوي چې د څه شي دي راخیستې دي، هغه ورته د پلانکي بنده نیک عمل مې راخیستې دی. هغه ملایک وایي ما ته یاره ښکاره کړه چې زه د دې لږ تلاشي وکړم چې دا څنګه نیک عمل دی. نو هغه ملایک یې بویوي، پر بوی باندې ملایک ته دا ورمعلومېږي چې دا یې د الله دپاره کړی دی که د بل دپاره کړی دی. ایا په دې کې څومره مقدار د الله طرف ته د ده توجه او څومره مقدار کې د ده و غیر ته توجه وه؟ نو که چیرې دې کې د ده و غیر د توجه وي، اخلاص یې نه د الله د رضا په خاطر یې نه کړی، نو ملایک هغه دروازه نور ته خلاصوي چې نور ته خلاصېږي. هغه عمر په یو بدبویه کپڑا کې پرته پیچل کیږي راځي، او د دې عمل کوونکي پر دې مخ باندې ویشتل کیږي، او هغه دا شراه ورته کوي، ورته وایي ضیعک الله کما ضیعنی، الله تعالی دې داسې ضایع او برباد کړه لکه زه چې دې ضایع او برباد کړه. او ټوله زندگی دې په دینی خدماتو کې تیره شوله، او ټوله زندگی دې په دینی مصروفیاتو کې تیره شوه، او ټوله زندگی پر دې باندې ستړې شوه، لیکن د هغې اخره نتیجه دا راووتله چې هغې یو ځل ستا پر مخ باندې ویشتل کیږي، او دویم ځل هغوی دا فراد پکې چې الله تعالی دې داسې ضایع کړه لکه زه چې دې ضایع کړه. چې کله تر اول اسمان تیر شي دویم اسمان ته رسېږي، د دویم اسمان چې تیر شي درېیم اسمان، هر اسمان ملایکه د دې چیکینګ کوي، او اخر چې در وو اسمانو تیر شو د الله تعالی عرش ته رسېږي، نو الله تعالی په خپله ګوري. الله تعالی هغه ملایکه ته ویښته دا عمل ما ته راښکاره کړي چې د چا دپاره یې کړی دی. که چیرې په دې عمل کې په سل کې یو پیسه د غیر دپاره څه وي، نو د الله تعالی د عرشه څه د عمل به ته راوخېږي. او بیا چې کله مځکې نه رارسېږي، نو هغه عمل کوونکی پر دې مخ باندې پویشتل کیږي، خو هغوی دا ورته وایي چې ضیعک الله کما ضیعنی، الله تعالی دې داسې ضایع کړه لکه زه چې دې څنګه ضایع کړم. ځکه د الله تعالی دربار کې د دې دپاره الله تعالی زموږ ستاسو دې اعمالو ته ان ربک لبالمرصاد، الله تعالی موږ ته په مرصاد کې ناست دی. مرصاد څه معنی؟ مرصاد قرآنی لفظ دی، مرصاد عربي لفظ دی. مرصاد معنا دا دی یو سړی ښکارې دی، ښکار ته ناست دی، او پر دې لاره باندې ښکار را روان دی، او یو ګړی دی دا خپله نشانه پر دې ښکار باندې برابروي، او د دې برابرېدو په وخت کې دی د یوه ذره بل طرف ته توجه نه کوي، دی دونه موقع نه پیدا کوي چې دا سترګې سره ونه کوي. نو مرصاد دغه کیفیت ویل کیږي. نو الله تعالی زما او ستا دې عمل ته په دغه کیفیت کې ناست دی چې د هر سړي عمل ګوري، د هر سړي د زندګۍ مصروفیت ګوري، او د هر سړي نیت ته ګوري، د هر سړي اخلاص ته ګوري، او د هر سړي د عمل ښه امتحان اخلي چې ایا دا بنده چې دام ځکې پر مخ باندې عمل کوي، ایا په کوم نیت باندې کوي، په دې کې اخلاص په کومه درجه دی، او په دې کې بې اخلاصي په کومه درجه ده، او دې کې دا عمل زما د رضا په خاطر په څومره درجه دی، او زما سماسوا د انسانانو په دې کې څومره غرض او نیت او دخل ځای لري. مالته کچيري د انسان زندگی په نیکو اعمالو کې تیریږي. یو نیک عمل کول دي، دا جلا مسله ده. یو دا نیک عمل د الله تعالی په ذات باندې قبلول دي، دا جلا مسله ده. په دنیا کې په ځکه باندې کوم نیک اعمال وکړو، او زندگی مې د قرآن کریم په زده کړو په خدمت کې تیره کړه، لیکن دویمه خبره دا ډیره ضروري راته ګوري چې دا خپل نیک اعمال د الله تعالی په دربار باندې قبول وګرځو. هسې نه چې نیک اعمال برته راځي، او زما استاد د قیامت په دوران کې زما استاد د ذلت او د رسوایۍ او د ستړیا سبب ګرځي.
نو دریم لوی خبر لوی نعمت نمایا نعمت چې الله تعالی د طرف دے هغه پر انسان باندې داده چې انسان کم عمل کی هغه صرف او صرف د الله تعالی د رضا په خاطر باندې کی دغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وای الناس کلهم هالکون انسانیت ټول هلاک او تباہ دے الا العالمون د هلاکت او تباہی څخه نجات چاته ورکول سوی دی ابي علماء د معاشری دی العلماء كلهم خالقون علماء طول تبادي إلا العاملون شكم خلق ولكل علم عمل كي أغلاس دي والعاملون كلهم خالقون شكم خلق ولكل علم بعد عمل كي أغي طول ده هلاكة تبايس لدي إلا المخلصون شكم خلق ولكل عمال كي إخلاص لري إخلاص لا معنى شده عمل خالص لله خالص ده لتلا دزار فاري والمخلصون على خطر عظيم او جکم خلق اخلاص لري غیب د ډیر ډیر خطرې سره مخامخ دي نه معلوم دا غیع کده دای همیشه نه معلوم چې دا خپل اخلاص په دغه تندر حالت او ثابت هو ساتم کې به نه هو ساتم نو زه دې په سره کرام ته وایم چې الله تعالی عقول کامل را کړی دي د عقل کامل علامه دا ده چې الله تعالی په دې د فساد او د کتو په معاشره کې د قران کریم زده کړه او د قران کریم خدمت ته زموږ انتخاب کړی دی ندی معنا داد چې الله تعالی موږ ته عقول کامله را کړی دي او دویم الله تعالی ټول زندگی د قران په خدمت کې را په نصیب کړی ده یا د قران کریم زده کړه ده یا د قران کریم قرات ده یا د قران کریم حفظ ده یا د قران کریم تفسیر ده یا د قران کریم تجوید ده نو عقل خوستا او عمل به هم وکړي لیکن د خدای په خاطر د خپل عمل په خپل رب باندې قبول کړي او د خپل عمل د خپل رب د قبولیت یو لار ده چې کوم عمل کې صرف او صرف په دې کې نیت د الله تعالی رضا ساته په دې کې د چا د تعریف خیال مساته یار خلق په دې باندې سما تعریفونه کوي او خپل عمل د خلق مخ ته ښکاره کوما د مخلصین عادت دا دی هغه خپل نیک اعمال د انسانانو صدا سے پټوي لکه خلق چې ګناوي د معاشرې څخه کوي لکه سړی چې خپله زنا پټوي او چې کوم چاته الله تعالی په نیکو اعمالو کې اخلاص وکړي هغې د خپل نیک اعمال په دې شکل د معاشرې سره کوي نو په دې خپلو اعمالو کې د الله تعالی د قبولیت خیال وساتئ چې زموږ دا قرات دی زموږ دا علم دی او زموږ دا محنت دی دا به په کوم شکل د الله تعالی په دربار کې قبول شي او د قبولیت یو لار ده چې کوم عمل کې پای کې دا نیت کوه چې کلو عمل خالص لله دا عمل به صرف د الله تعالی د رضا په خاطر الله تعالی دې دا محنت قبول کړي الله تعالی دې تاسو محنت قبول کړي الله تعالی دې د خالصا محنت قبول کړي الله تعالی دې صبر باندې د عمل کولو توفیق راکړي او